जैसे तुर्किया के मुसाफर हो, कार रोजगार में ना हो, न चाज पे जन्दम और न मासुक पे जन्दम, खुद यो मलगरी सर पाओ ताक के दे रहो, पामदा का फिक्र के नास हो, जे आखिर बची शकेगी, न गोरम जे मोबाइल तमे यो जंग रा गए, खुमा जवाब वर न कर, पसी बल जंग रा गए, माँ जवाब वर न कर, जे द्रेम जंग रा गए, नूचत में कर, मैल हलो, राख भर गए कड़ा, वे, ते दाचिर तो रखे, वाली जंग न उचते, वाली जंग न वखे, ते लाड़ी पसी लाड़ी, अल तो बदमले नहीं तो शुरू करी, सूरज कीगी, जे जंग तो खुद जवाब न वर के, और न से माँ पुख्ता ना के, मैश तो वशवी, जे यो रुपये दो सा पूरी कूरता नगर आली गली, ढेर ज्यादा खबर ही रहता होगा ته خبر یې هغه څوک وه؟ هغه زما مور وه. مل مورې دا څو ورځې کېږي چې کار پسې ګرځم، خو کارونه نشته او ما سره دومره پیسې نه وې چې په موبایل کې مې اچولې وې او تاسو ته مې زنګ وهلی و. اوس مې پکې کار تو اچاو، ما غوښتل چې تاسو ته زنګ واخلم خو تاسو را مخکې شوئ. وایي چپ بد کې چې مونږ ته زنګ وې، نور ما ته زنګ مه وخه او مه زما پوښتنه کوه، نه دې مور یم او نه مې زوی. ته چې ځان ته کارت نه شي اچوې نو ته به ما ته پیسې څنګه ولېږي؟ ته چې ځان ته کار نه شي پیدا کوې نو ته به زما خیال څه وساتې؟ بس زما دغه یو زوی کافي دی، همدې سره به اوسېږم. نور دې مخ ورک کړه او هېڅکله دا سوچ ونه کړي چې ستا مور شته. همداسې راباندې موبایل قطع کړه. مل هلو هلو هلو، ډېرې چغې مې ووهلې خو جواب یې رانه کړ او موبایل قطع. سترګې مې ډکې ډکې شوې او خفه شوم چې خیر کرور راته داسې ووهې، ملګري راته داسې ووهې، خلک راته داسې ووهې، خو ته خو مې مور یې کنه، ته راته ولې داسې ده؟ خو ځان ته مې تسلي ورکړه چې ښه څه وکړه، ته دلته څه د پاره راغلی. او هماغه ورځ شوه چې شپه ورځ مې په ځان یو کړله او کار مې وکړ، محنت مې وکړ، ملا لاسونه مې ورته وتړل. څه وخت تېرېده چې ما سره ډېرې زیاتې پیسې شوې. ما کور واغسته، ما ګاډی هم واغسته، او ما سره ښایسته لباس هم و، اما سره ډېرې زیاتې پیسې هم وې. نو چې جاز ټکټ مې وکړ او راستون شوم خپل وطن افغانستان ته. کله چې خپل کلي او خپل کوڅې ته راغلم نو ډېر په غرور خپلې دروازې ته ودرېدم، ډېر په وخر ودرېدم او خپله دروازه مې ټک ټک کړه. چې ګورم یو ناپېژنګلو ماشوم د هغې کور نه راووت. ما ته وایي ماما څه خبره ده؟ مل خوریا ته څوک یې؟ دا خو زمونږ کور دی کنه. وایي زمانه ستاسو کور دی، دا زمونږ کور دی، زما پلار ډېر وخته دا مونږ ته اخیستی دی او اوس هم جوړ کړه ورته راغلو. لیونۍ په پردو کورونو داوې کیسه ورکېږه؟ ماشوم راته داسې خبرې وکړې نو زه پوه شوم چې دا کور یې خرڅ کړی او دې ځای نه تللي. مورې دومره نفرت دې زمانه کو، اوس ما سره ډېرې زیاتې پیسې وې، ته چیرته یې؟ هر کلي ته لاړم، هرې کوڅې ته لاړم، هر بازار ته لاړم، خو مور مې پیدا نه کړه. ډېر ستړی شو. یوه ورځ په یو جومات کې ناست وم، مونځ مې وکړو چې سلام مې واړو نو ګورم چې ورور مې په لار روان دی. سترګې مې وموښلې، دا خو مې ورور دی، لالا مې دی. زر زر مې ور منډه کړه او کلکه غاړه مې ورکړه. ما لالا زیم زبیولا چې هغه ما ته وکړه، ما ته یې دیکه راکړه. ما لالا ولې ووایه کنه، مور چېرته ده؟ ها تاسو کوم ځای ته کور وړی؟
زمور تو ورزم زما مور چیرته ده نرور میرا توه ورکشا زاو زما مور تا ته ضرورت نه لروس زما مور خو خوشاله ده او خو جوړه ده هغه باندې ستا رنگ هم بدلوي زه د دې ځینه ورکشه مال خیر دی زما مور ده یو ځل ورسره معامله وکړه زه هغه قتل غواړم زه غاړه ورکول غواړم یو ځل که بیا د مور نه یې خوښه که نه نو زه به تاسو پرېږدم او لورې به لاړ شم لکه غاړه مې ورکړه په ژړا شو نو ورور مې هم ډکې سترګې او غټې اوښکې توی کړې وای وروره مور داسې ځای ته تللې ده چې هغه بیرته نه راګرځي نه یې ته کتی شي او نه تا کتی شي وای وروره چېرته چهار زیږې زه ور پسې ورځم ما سره ډېرې زیاتې پیسې دي اوس ما سره ګاډی هم شته او سره کور هم شته په جاز کښې به ورشو که نه ما ته وایي چېرته ده ولې ونیا هغې ته څوک جاز کښې نه ځي او نه څوک ګاډي کښې هغې مونږ او تاسو پرېښودو او د پاني جهان نه لاړه زه غلی شوم ویل کله وایي په هغه ورځ چې تا ته یې زنګ ووهه او تا ته یې د غریبۍ پیغور درکړه په همهغې ورځ ډاکترانو مور ته جواب ورکړی و چې ته د روغېدو نه یې ستا په زړه کښې سوری دی او بس په کور کښې سملاسې بې ځایه دوایانې مه خوره چې کله در باندې الله ورحمېده او پوره دې راغله نو مړه به شي نو ځکه یې تا ته دومره سختې خبرې وکړې او تا ته یې د غریبۍ پیغور درکړه چې ته د هغې نه زړه صبر کړي او مور مونږه پرېښودو ښه ډېر مې ورسره وژړل خو مور مې نه وه ما سره پیسې وې ما سره ګاډی و ما سره کور و ما سره ښه ډېر ملګري وو خو مور مې نه وه نو زما خویندو ورونو د ویډیو نه مې هدف دا دی چې دا یوه قصه وه یو لیکوال لیکلې ده قسم قسم کوم الله مې ګوري چې کله ځان سره لولم او په فکر کښې راولم نو زړه او سترګو نه مې وښکي نو بیا د هغه چا به څه حالي چې د چا مور نه یي چې د چا پلار نه یي نو خیر د یو کشر ورور به ی چې د چا مور او پلار یي او هغه ته یې خفه یي ورشي او هغې ته کلکه غاړه ورکړي او هغې نه بښنه وغواړئ که د چا مور او پلار ژوندي نو د هغې قدر وکړي او که د چا مور او پلار وفات شوي نو هغې لپاره د مغفرت دعا وکړي زما په شمول ځکه چې زه هم یتیم یم ما نه پلار ته دی ځان ته پرېښودم خو مور مې شته مور مې شته نو تاسو هم بیا به مور نه یي او پلار به م نه یي بیا به ارمان کوئ او وخت به درنه تېر وي ښځه پیدا کېږي رور پیدا کېږي خور پیدا کېږي پیسه پیدا کېږي کور پیدا کېږي هر څه پیدا کېږي خو دوه هستې نه دي په دنیا کښې یو مور یو پلار هغه بیا نه پیدا کېږي ما ته ډېر خلک وایي وایي زه ستا ماما یم خیر که ستا پلار نشته زه ستا کاکا یم زه ستا ورور یم زه ستا ملګری یم خو زما پلار غوندې څوک هم نشته ما سره
मैं बता सुमार मार को भी उन्हें भाई मखफा के गए मन दखो यो किसा यार ताऊ सुम सीरियस हुए सही देख न दख पर मोर और प्लार कदर रुके और कद चान नहीं अगर मखफेरत दुआ वरता होगी او که در ویدیوم خوخشی و غالی چه نور خلق در خپل مور و پلار قدر رو که و در دی ویدیو زمان در دی قصه نه عبرت وال ناقی سر شیر که در بیعتاست خواخت پا مخا مخا